ربستا کرم جوشی پا جہان باندی بالاشی چی عزت چالا ورکی بیا باچا پا دی دنیا شی خدایا پاکا سره د تعلیم شربتونه خرڅو په پورا پاکستان کې پهلوانا زمونږ د پاره نوکری نشتا مام سه په وړوکوالي شوتي ډنډی نه دی کړی تعلیم مې حاصل کړی او اوس مې حال ستاسو د سترګو دړوان دی او په دې وطن کې داسې ډېر ظلمی شته چې تعلیم یې کړی دی او لکه د تشپاڼو ګرځي و پرېږ د یارانو هغه د خلافت دورو چې د غریب باورې دی شو نن سبا جمهوریت دور دی په دې کې مالدار پیسہ راغونډی پیسہ په دې کې د غریب پریاد سو کم ناوري د غریب سړی سي خدای ملوي که د دې خلکو په وسو کنه والله کې ته یو نړۍ روټه خوړلې او د غریب سړی تعلیم خاصم په کار ناراضي غنی مات او ګوري دریم جمعات پاسم پورا دریم جمعات پاس دا وګورا اندواني په خرګاډي کې خرڅوم ویم شکر دی زو خو پکی دو سکول پا شام نیم تیر شوی سوک سور لسم پاس دی سوک دو لسم پاس دی او دا پلار می پکی لاتریم پاس دی ویم اوز خستا وی اندوانی او شربتونا ویم اوز جلاغانی مکوی اسی خلو وازا وازا که ملاغه یو گا کو غمرا ناغه دلال سلیا
هندوانو والا لرکه دا خر گاډه دی لرکه دا لاس گاډم دني ټول سره دی گاډو په ورات کې بندوم. انسپکټر صاحب ولې مو په دې ژوند تنګوي؟ اخر غریب سړی سوکي دیر از گټول تم هم نه پرې دی، مونږ اخر چرته لاړ شو؟ اے ډېرې خبرې م کوا، دني سره دی رېډه په دې په ورات کې بندګم ورک شدل تنه. چیڑا غریب سرا لعنت دی وستاس غنت په ما فزان باندې چې خان د پار سپیوی او غریب د پار از مریوی. خان که سرکاری ملکیت خرص کی نو خیر دی، او غریب که د ګل شربت خرص کی نو جرم دی. تا خان بچه د لک تعلیم سرا ایس پی ٹی ایس پی جوڑے گی، او دا غریب بچے دا ڈیر تعلیم اثرا پالیشی جوڑے گی. دے تاو گو رئی دا خانی آزم ختم کئی، گنی دا قادی آزم جوڑ شے پاکستان با دا ٹکی پاسی نشی. بس کزو غوالم تا دا دے خبرو پا وجہ باندے سی دا جیر تم لے گلے شم. غریش در تاویم خٹکین جیا تا پریشوت بچو لزندگی ورکا، آقا ملک ساتو چه قانون لے قربانی ورکا. بچے در تا سو دے بودے وائے پرید بابا چنن دے زمیر فروشو تا شو خیما چه خان دا خلین غل دولائی نو خیر دے، او که غریب تی گلون دے دولائی نو جرم دے. در ازا بچے رازا سو دے بودے وائے بابا دے زمیر فروشو تا چه برابر ہے. پلار تا ته خبرې کوي نو ستا د فایدې دپاره کوي، که ته نوکر شې نو دا څه بده خبره نه ده. یو طرف ته دې کونډه خور ده خورۍ دې دی، بل طرف ته دې رور دی، دا کور سر لانجې دی. پلار خو دې د ایماندارۍ ډګرې په لاس کې نیولې دي، په یو تنخوا باندې چرته گزار کیگی؟ پریدا خزه پریدا دیوال سر ڈغر مہوا تم مازا کار نہ کئی کہ دکیا کل بے کنا نو سرکاری افسر سر بے خلنا والا. و بابا و بابا سرکاری افسران نوتی کا سابان جوڑ شوی دی، او دیرس پچاڑے دا غریبانان سرمن وستا، او غریب سڑے چی خپل تپوس نکی کنا نو دا دا کورسو خاوندان دم روزگار ندی چی غریب سڑی تا پدا وو تو پا سلامی وار کئی. غریب چی مانداری کئی نو سلا لاور کئی. و پرید بابا دا ایمان دولت دا صحاباو پا دور کی چلے دو، کم ایماندار ہے جستا پوگو باندی گلونو نہ لگول آغا با زمگا زخمو نہ سو گنڈی. آغا خلافتو چپک شرافت چلے دو، اس جمہوریت دے بابا جمہوریت عوام دا تسبو خاوندان دی، او مشرانی دا دمسو خاوندان. دا خلا با دی لگا بند ساتے، ہر چا سر دا خپل زان غم بی، او تا سر د ټول پاکستان. سلام آواز زنده آواز. او ویری ګډ ویری ګډ. او کنه هر سړی د ځان د پاره جون تیری، نر هغه انسان دی چې د بل د پاره جون تیر کی، لکه زما لالا. د لالا دی نیغونی او خبرو خو موري ما تم نیغه لار خو دا، او ان شاء الله یو سور وځ پس پزه حافظ قران جوړ شم. او ویری ګډ ویری ګډ، افرین افرین. دغه که مونږ ټول د قران شریف دا رسۍ مضبوطه سره ونیو کنه نو بیا براته د اسمبلۍ دا کورسۍ نه ده، د بون پیړۍ براته ښکاري، د بون پیړۍ. خبره دې ښه ده خو کارونه هم ښه کوه. سبا ما سره لاړ شه، څه ویکنسیانې راوتلي دي، دغه افسر ما ډېر خدمت کړی دی چې په نوکرۍ دې ولګوي. ټیک شوه بابا،
خو یو خبر هم منی خدمت وای بابا جذباتی کی گو بنا های های چ پجون کی جذبات نی نو غم سے جون دی دا شکر رازان سره کی دی خو سبا زما سړے پ ڈیوٹی لگے د پکار دی تئیس فکر مکو خان تا خپل کارو کو اوس زما کار دے ستا سڑے بس ابا پر ڈیوٹی اولگی ستا سڑے ڈیرا مہربانی اس مالے جا چے اس کا ودا چے چے دی بس زما کار کی دے پکار دی بے غم اشا بے غم اشا اللہ حافظ السلام علیکم نیکسٹ السلام علیکم سر کینا کینا شیف السلام علیکم کینا کینا جی سیب تاسو ما سوی دے گریجویٹ تے تاسو چھو کم پوسٹون را باسلیو دا ڈاکومنٹ سر آوری دی تاسو اگو رے چاگا پوسٹ دتا ملاو شی آخو ٹک دا کا تا دا سے کارو کا چھ سوک دا سی راوالا چھ تیم پی جنے او زیم پی جنم والی سر تاسو ما نا پی جنے ما خو ټول عمر تاسو خدمت کړی دی بل بل درته څوک راولم بابا دا دی چې درته کومه خبره کوي که نه چې دا څوک راول تیم پیژنې او زیم پیژنم دا درته قاضی اعظم بابا یادی رشوت درنه غواړي رشوت دا زوی د ډېر هوښیار دی اصل خبره یو کوس بغیر رشوت دلته هیڅ نه کیږي کاکا صاحب ما سره خو رشوت دپاره پیسې نشته ما خو ټول عمر ایمانداری کړی ده ما خو دوره ګټلی ده چې د خپلو بچو کور خرچ پرې چلوم نو بابا داسې وکړه چې تا سره پیسې نشته نو دلته نوکری نشته ځه الله مل شه راځه بابا د پاکستان د افسرانو نه به د خیر تمه نه کوې ځه ځه روکې الله مل شه دا لار ورته خالي کا لگا ځه اور ځه بابا ما در ته ویل چې دا پاکستانی دلته بغیر رشوته کار نه کیږي خو تا ویل چې زما ملګری دی او مې ډېر خدمتونه مدمتونه کړي دي خو بس هغه در ته ویم بابا نو آو نو مبارک شه مبارک شه گل ولی خان مبارک شه و داس کې گل ولی الیکشن تا غټلې سما خو نه دی غټلې سما غټس تاسو غټه دا ک تاسو ټول دوستانو په دې الیکشن کې ما سره منډه نه ویلې نو ما نشو غټلې د دې ګلو ناګدار تاسو ټول هي مونږ پتا سه احسان نه دی کړی دا خو زمونږ پرزو زکه چې په سخته کې با هم ته زمونږ په کار راځئ ولې نه بالکل ټیک وایي مونږ خو د شته ظالمانو نه هم تنګ یو ولاکه بیا چا تپوس کوي او خپلې عیشانو کې اخته ای نن سبا الیکشن څوک د چا خدمت تپاره نه کوي صرف خپلو مفادو دپاره کوي او که نه یارانو مونږ خپل مشران پریښي دي او په غیرو مشرانو پسې روان یو هغه هوښیارانو رښتیا ویلي دي چې هر یو قوم خپل مشر وپېژند خو افسوس چی مو خپل مرشر ایچ چریو نا پیجند ویم خبر دی ٹیکو کلا زکا خو در پا در خور پسریو ویم ای گل ولی دلی هارونم در تا واچول او پا چوغم دا مره اوشلی دی اسی نو چی سباتم منگ نا پیجنی دادا سوی نا دوستانو تاسو فکر مکوی نن پس پا پا دی علاقه کی دی چا سر زیاده نکی ویم گل ولی خان دندابا Thank you.
ارسلا خان صاحب دا ټول مخروان ستا وفادارانو اوس دا ټول غداران دي دوی دلته را وستل زما کار اوس دې ټولو له سزا ورکول ستا کار نو تاسو به زما خلاف عدالت کې گواهی ورکوئ ها دا راته ووایه چې ما تاسو را بد څه کړي دي ستاسو جیبونه د خرچې نه خالي شوي دي او که زما په درستخان ستاسو خیټې مړې شوي نه دي خان جی مونږ چې ستا خلاف گواهی ورکو نو قانون به مونږ ته خپل جرمونه معاف کړي وعده ورېده تاڼه داره وعده ورېده که نه دې سره د ځان غم دی ځان بچ کوي او ما مړ کوي د ما په مرګ کې د دې خیر دی مبارک شاه و مرورا ډیر ډیر دی مبارک شاه ګلوی تاسو مبارک شاه زما رورا ستاسو کامیابی زمونږ کامیابی ده ولې نه خانانو پرک د دواړه لاسونو نه خیجی چې تاسو ما د پاره ایمانداری وکړه کنه نو زه خو به ستاسو د پاره بې ایمانی کومه کنه ځکه خو مو د لارې کوڅې نه رو چت کی او د اسمبلی په کرسۍ مو کینولې چې نن نه په سم کې نو زمونږ د فایدې به کې اچا رښتیا ویلې دي چې د مور د خپو د لاندې جنت دی او خانجی ستاسو د خپو د لاندې دولت دی دولت چې ستاسو په اشارو چلیږو نو نیغ د پاکستان خزانو ته ورسیږو تاسو او ستاسو ګندګري په ټولو دپاره مام د قانون دا توره وردې واچوله تر څو پورې چې زه ژوندی یم نو ام تاسو ته به لکې خوځو الله چور تالان ارسلاو کوهلان چې زما لاس در سره وي بیا ښکاره خوری پاکستان د زردارانو په دې دنیا کې نه د سرکار کار شته او نه د خرکار خو چې په دې پنځو کالو کې هم په پنځو ملکونو کې اکونټې کلاو کړي وي ګورئ ګینې وخت به در نه تیری صحیح وایي چې مونږ یو نو رک شه غمونه بس حرام را ټولوه او ایش شرط کوه دی ټیک وایي ناظم صاحب دی ټیک وایي چې برتار سلاخانی نو دا ملک په ورانی ها دا خبرې پرېدی ناظم صاحب ګټلې ده په دې خوشحالۍ کې خود جشن بندوبست وکړي
بارانم دی او نیم شپم دا کم مکوا زدر سرم کتا تا چاپور تا وقت کنا نشل دا زبا می دا تبشتی چا باش مدیا دا تچر تا روان شوی ظاہر خبر دا تر کانی ٹیم ختم شو اس تو دکی دو ٹیم دی اے زخویم نن ما سرا لاڑا شا زبا دی دا زرن میل مستیا وکم دا زرن خان سخ پلی اداگان خرسوم پل وجود نا خو زما غوگونم دا انکار او ردو اموخت ندی زما خبر او منا پدی پورا علاقه که زدا سی کپره نینم چی تا زمان اخلاس کی او کچری میلو شو نو بیا بزا تا تا خورو ویم ز تالا پورا لس منٹ ٹائم در کوم کستا عزت زمان اسوک بچ کولے شی نو بچ تکی زلاڑا شا تروری ما بچکا ما دا غی ظالم نا بچکا سوٹی مچی اگا زما حصت پسی شوید ما بچکا دا غینا اس فکرون که خوری داستا اخپل کور دے سوک دے اگا ظالم اگا اگا دی زای زای دل تنا مونږ تاسو کې درانه یو زموږ چرته زما الله دې ملشه بچي څوک شته چې زما مدد وکړي څوک شته چې ما دې زاله نو بچي څه چللی زهیم کنه والله کړه ته څوک پورته مګوري السلام علیکم جی ورزا والله کړه ته چا غفلارم ټینګ شي ورزا پلسو منٹو کے سرے پاو سرے پینزہ سکنڈا پاتی شو او بیا چی پدے لسو منٹو کے سوکران اغلل نو پدے باقی ٹائم کی با سوکراش لعنت دی په هغه بدماش چې خبرې د بدماشۍ کوي او کارونه د دوسۍ کوي دمې سره چې دوسي ونکم نو څه وکم د سپې والا په لاس کې ورکم زه مړه ته هم څه عجیبه غوندې کې خبرې کوې نو د دې مطلب دا دی چې ته د خبرو نه د جګړو اموخته یې دا خود ما تا نور مسانکا ای
چه خار تزم نستا پا ما باند کلنگ ده تالد جا لیلو پتا روڑم دخارا دیر دا افسوس خبره دا دا بیزویا چه والم دو خلل او غم دیو غریب سری دلاسا دیو غریب سری دلاسا تون نالچا استا پا دیو دو دو سروشا تو لعنت شا و پا کی پتاشا زکا چه پا شرمونو دیو شرمونو گرزو با پا گاردو که او نوم با پا گیدرانو که را دی تا تا پتا دا چه دا خان دا کور دا سپگی نومم گل بی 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 اوس اوس با خلق مون تا پا کم نظر گوری مرا لکه دا خر دیو والو خر او بیام دل تا پا رام ناسته و کینه مرا ولی مرا کینه تاسو ترنن تاریخ پوری دا چاسپی تا کوری ویلی دی خبر مو تر اسمان پوری خیجی تاسو دی خوده ووی چی تاسو دا شاپ سونت که دزی کردی دی گزار پا ما شوی دی او جواب بیم زور کم زا گزار در بانده داسی سڑی کردی دی چه طول عمر دا سوال جامعه چولی دی که گزار پی کوم نو زما سیاست بدنامی کی او کپری دمه نو طاقت بیزتی می کی خو خیر زمانو من پریتار سلا خان دی پداس مرز با اختکم چه پا علاج با دا دنیا یو ڈاکترم نپوئی گی سمانم چه تا زمان پا بارا کی سوچ گئی خو کلا کلا زد اخپل زان دا بارم سوچ کم ولی زگر چه زیتیم خانه کی لوی شویم یوازیم او هیس سوک ممنشتا دی تا بچا سکی دزلو سرا زیم کنا چرتا چه زیم التبتای نشتیا گورا پا مینا که چه سوک دروغ وی اغا و پادار نا غدار وی او بیا زخستا تابداریم تا صرف یو پیرا اڈارو کا بس شیشی پشان پڑکی گی کنا سترگی دی ڈی ویرا تبلی گی کنا مخدودا شیشی پشان پڑکی گی کنا سترگی دی ڈی ویرا تبلی گی کنا تائم سیز لے دخائیس پا سورنگار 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 ادر کبا ادر کبا ادر کبا سخو داستایم تابدار داستایم تابدار ادر کبا ادر کبا ڈر کبا سو خود داستائیم تابدار داستائیم تابدار زیڈر نکو منت کو تاثر منا محبت کو زما جانا نا جوڑ زما دغاڑ ہارشا لیس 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 دنور پلو نا کے ناشا دنور پلو نا کے ناشا ڈر کبا ڈر کبا ڈر کبا سو خود داستائیم تابدار داستائیم تابدار داستا خبر اب من ما نور دینا خف کوما دبل چانا یما کوما دا اقرار اقرار دا اقرار ادر کبا ادر کبا ادر کبا سو خود داستائیم تابدار داستائیم تابدار ادر کبا ادر کبا ادر کبا سو خود داستائیم تابدار داستائیم تابدار
ڈر کبا ڈر کبا ڈر کبا سو خود داستان تابیدار داستان تابیدار جکسر لا سنا لنکا دٹکی مزے دی خال بدی اڑان شی یور پسی جکسر لا سنا لنکا دٹکی مزے دی خال بدی اڑان شی لنکا دٹکی مزے دی خال بدی اڑان شی محبت کی میری گا ڈاٹ زما سر گرجی گا محبت کی میری گا ڈاٹ زما سر گرجی گا اس غم چیو نکڑی زدی ذمہ وار ذمہ وار ذمہ وار ادر کبا ڈر کبا ڈر کبا سکھ داستان تابے دار داستان تابے دار ادر کبا ڈر کبا ڈر کبا سکھ داستان تابے دار داستان تابے دار داسکے دا میٹر ملے رکھوا گرمی دا والا خلق پا دے گرمے نمڑشی آو آو کنا سیب کم سے کم لک سوچا موکے پکور کی بیماریم کی دیشی آو چے تاسو تی میٹر کٹ کے نو آغی غریبانانو تا بسم را تکلیفی چی بیل نور کئی نمونگ سوکو گزارا کوئے سیب دا ہر چا غریبی دا کپا دے میاش کی نی نو پا بلا میاش کے با بل جمع کی دا حکومت پیسے خو سوکا سم نیشو گوڑے چا سر بئی چا سر بنی لو گزارا کوئی دم رزول مکا ہوئی وے میں زو خو پخوا خودے دا دی گن نخلاص کریم لاتین میں غشت دی باتے میں ولخ اگدا کری دا او خطی درنا کئی دیر ازر باغر وزراشی چٹول بدا لاتین رنا تناسے مچیڑا غریب سرا مالدار کد کھوڑن رپورٹ ٹیکس جمع نکی نو خیر دے او که غریب ده بیجلی بل جمعنه کی نو بیجلی ته کٹ کی گی تاس خود ده تور بیلی ده بیجلی نا ده هیره منده دم جوڑه کرده ده چه جوڑه گی پا پختون خوا که او بلی گی پا پنجاب که که آغای پی میلونه چلی نو خیر ده او که منگا پی ده دنده پا کیو چلولو نو جرم ده تمرم بجلی نی سمرم چی بلو نی ولی ستاسو سخیال دی دا دل تی خلق پا حرامو گٹی چی تاسو لبا ستاسو دا خوخ بل در گئی او چی بل در نکی نو میٹر باتی اوڑای دا پاکستان ولی ستاسو دا پلار دی سا زور شا او سرکار تا دیو ہے چی دا ملک دا عذاب دی اسم نخلاصی گی اک دا موبائل سیمو ندی که دا بجلی بلو ندی او که دا ایجنسو بمو ندی دا پاکستان دارو تا دا سڑو ضرورت دی دا سپو نا چی پا پرچو کم رشوت پا تانو کم رشوت او پا بجلو کم رشوت پاکستان نم دا چارو مرتبان جوڑ کرده دی خوچی سنگ تاسو دا کار نیئی نو تاسیم دا الیکشن نخی دا کار ندی چال مولے ورکوئی او چال ڈبرے ورکوئی تن نالت شا او ستاسو پا دی سوچ باندی شا ستاسو پا دی سوچ باندی شا دای روک شای او چی کمی میٹوری دی کٹ کردی دی اگا پہایی زد کی واپسو لگوئی گانی خبا در لنی
ځای روښه شابهي شابهي مې مې منم دې اله دې په لاله د ازو یخ کو شابه تراتلا ولاړي بده خو دې بخ په نیاد دې بلونو باسي چې په خپل کور کې هم پکاره باندې اوسېږي کله د بوبل کله د ګیس بل کله د بجلی بل غریب عارف په خپل جون باندې تنگ کړل وا مورې وا مورې تا خو امریکای ویلیو کنه چې د پاکستان عوام به یو ځل بیا د بکری اور تکینو خوختې د زمونږ د وطن د مشران ته د انصاف توفیق ورکي چې زمونږ د وطن په خپل خپودريږي او زما په شان غریب تم پکې نوکری ملوشي لالا کو ستا خو خې نو زما دا علي خرڅ کا او ځان لپی سکار روان کا نه بچې تا خو ستا دا بابا تا غریب نه خدا چې په دومره غریب کې تا مالې ټنډه چوری کړی دي السلام علیکم لوې شه بچې ماونه پېژندای سوکې تاسو پولیو د طرف راغلیو تاسو د ماشوم د پولیو کتری ورکړی دي نه بچي مونږه ماشومان لا کتری نه ورکو تی سره ماشوم کمزوري کیږي دغه مندار څه چل دی نه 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 تروري پته نشتا چې د نن سبا خلک داسې سوچ بلی کوي د پولیو کتری خو د ماشومان د صحت لپاره ډیره کی دي بیا خو یو دوه کتری په ما موسکو آخه کتری خو بستا مزغو توخی جی زان پریدا ها را بخلا سنم دستا ارمان ارمان را ارمان خلا کرو کا آ آ تیخ کلی ما شم دی اجازت دی زبوس لاړ شما او ها دلته په خوا کې زما کلینیک دی البته یوازې زده ماشومان نه تلویم علاج کومه کو دې ما کس اخوا دې خو خبر شو یا سوق روغ نه روغ شو نو راتلی شي ٹھیک ده زبوس لاړ شما کین خوري چې اوس کې بیا به لاړ شي نه نه ډیر مهرباني ما ته ډیر کور نه پاتې دی بیا بشي اوکی الله پامن چل دے یار دادا چا پا یادونو کے روکے یو ظلمی لیدلے دازر میں پی بے لے دے ہر خواہ تا چتلے دازر میں پسی تلے دے چی دومرا دے خواہ قدانو بیاور سرا ولی نے ملاوے گے آئے ہائے نو سنگا ور سرا ملو شم تاسو کے طلاق مال یو قسم نو بیماری گئی چی اسپتال تے ور لبوزم دا خوڑے رسان کر دے زما سے ہم دو گوتے مخروتے دے اسپتال تا بلار شو ما تا با ڈراپو خیجی خوستا با دیدن موچی وغلی شبو ساڑے ویمے پا قلا رکی نا سنڈا تا تا سنگا ڈرپو خیجی سم دم سڑی سبل سو سو چکے پا سبل بانا و سرا ملو شے دا طلاق مال زدر تا یو مشورہ در کوم چے سنگ بور سرا ملاوی گرا دے خوش ہے اٹے Yeah!
ډاکټر چرته ده؟ ډاکټر چرته ده؟ دا څه شوي دي په ده باندې؟ وا ډاکټر صاحب چرته ده؟ سړی را تمري ډاکټر خو لانه ده راغلی. ګورې تاسو بي فکر اوسئ چې انجکشن را تولې کی کنه نو هر څه به ټک شي. پلیز پلیز اوسه لوګي ها داستان بہت په ټوټې لګو غواړي تاسو کې چوتې دي کې دي چې ما ټوټې کې لږ په کرا په کرا انس اوټه وو دا وې دې چې وو ولا و ظالمانو ته سارو ست نمراته والا ګولی یا دستونه در باندې خدای و لګوا مینه تا کړې وا او مینه زما د ګنا ټونه وتا لتان نہ صبرے گمزڑ میں تا پس پاگل دے جنے خورد اور بل دے حلقا سر بہو پھر جوڑا گلے دے جل دے سانیت بدل بدل دے لتان نہ صبرے گمزڑ میں تا پس پاگل دے جنے خورد اور بل دے حلقا سر بہو پھر جوڑا گلے دے جل دے سانیت بدل بدل دے سانیت بدل بدل دے بدل دستا دمین طلب گاریم ستی پا سورنگ داریم نا داناست خبری من نشی پاسانا پا جن بشستو مانا پا جنی مستو مانا زکتا چا پا جڑایم دی دن رو لگدایم پسوان ما شکی چلده کی مندلی شبد بختا یاری دا دیر سخلا ہر سکتر جوڑی گی ما پخ دیکھڑ تو کل دی جنے خود و بل دی پہت چامی ادبار نشتا ہر عدت میں داسے نہ دیکھو آخر جنا مجبور شم ستامی نہ کی رنزور شم یو تنئی زمان دے حسن ہر سوک رنزوران دے سوزے گی پتنگان دے ماں ہم ستی کڑشم ستا دخکول مخ پتنگیم ستامی نہ کی ملنگیم ملنگان تی دی دن خیر کو میں یون سے لترا تختیا کو خبرا یا تختیا بتخت شیپ پختو کی دا مطل دے جنے خود اور بل دے کوار چی سار کبھی
ګران دی یقین وکړه دروغ نه دی پتا پسې زهیر یم پزړه باندې دلگیر یم نشتا کمرم مرگی خو حسی هم یو زل دے جنے خون دے اور بل دے وڑا نیم تو ہی گم تا جو پکڑے رات چل دے سانیت بدل بدل دے سانیت بدل بدل دے لطان ن سبرے گم زلے میں تا پسی پاگل دے جنے خون دے اور بل دے لکا سر بو اکری جڑا گلے دے چل دے سانیت بدل بدل دے سانیت بدل بدل کورا بچے دا جواری پریک دا دے غلط کارون نس جوڑی گی نا پکور کے دے پیغلا خور ناستا دا سبا باداز وائن گور جوڑی گی دا دے سن سو چکا نسیت را تمکا وکاکا جی دا مطلب خبر کوا تا ویل سا غواری گورا بچے دا کور زمو پا شریکا دے ازا غوارم چے تزمو دا اسے پیسے مولا را کے چے زا خبا زوی تا سکارو بار شورو کم بی اے پاس کرے دے خسو نوکری ورته نه ملاویږي زه خو خپله د سود په پیسو کې ګیرم زه خو یې نشم اغېستې تاسو یې واخلئ او مال پیسې راکئ نو بیا به په بل چا خرڅ کو خپل کور خو نه زه په چا خرڅوم او نه رانه تاسو خرڅول شئ زه چې کله ما سره پیسې پیدا شوې نو بیا به ګورو او پاتې شو زما د خور خبره نو د هغې نه زړه صبر کوي د هغې واده به زه چا سره په خپله خوښه کوم ولی دا مونگ در دا لال کرتے چواریان خکارو زبا دا اخپلا ایسام خرسوم استاد خور نبا اخپلا خزم جوڑو یوسفا ایچ چگه موا گنی ام دے ساعت در دا کور ادری تا وقف کوم و پیلا کبر پکے ام ستا جوڑوم ولی شلکا زیب گنا سخبر اکو پریمی دا بابا دا تربور چی کمی گنا دا دی بیری بوری انن بدا ٹول بور دلو ما کالکا دا سکے مخشا بابا پوئی کا زبا پوئی کم زا حلالا زد نظم مدرسه تا فمام نا وقت کیگی او دیم رو رسیدو زدی شانا اللہ دی مل شا بس دوارا تا کوئے خود امار مانے چی خغٹ قرآن یا فز در نجوشی خواری کوا انشاءاللہ انشاءاللہ اسلام علیکم گورا بچے خب مین سبق وایا مونگ نا خوست جور نشو خو کیدیشی ستا تعلیم سیلولو پوری دا پاکستان تقدیر بدل شوی او تانا پا کسی جوڑ شی دا بچه سکول تا کس او ارمان سیب دا بیگ میک خود زان لوالا کن سڑیا بیگو نبم در پسی کردو لکه خیر دا بم کو خوچه تا سبق ہوئے زخ پدی حیرانی می سبخانا چی تو زمان درور سزا مالو ولی راکی زخ استا می نیم استا چن غلیم خدای دی بیخت دا سی می نیو باسی چی سم دم سڑے پکی دلیلا دی کسی سپیشی او دا تاکالی خبرا چی هر کار پا نرتوب کیگی خو مینا پا دلتوب کیگی کنی خرا تا پتا دا چی استا رور دو سڑے دی خو بیام دی استا دسترگو خاطرا زاغت اسویل نشم کنی اکور که بزمائی سی وابا ما تا نراکی داولی تو دا کور خبره که زویم زان سری دا کور والم بوزا خدا غصه دی ختمه که سنگه تو خم وی کنا هم دا سی گل وی دا غرس پا وقت که استازو خبره دیر خوگی وی و چه کلا غرس مو پوره شی نو بیامو لکه زهر و ترخی وی زد استاز رو خاطر نکوم گوره خوستالو پتی خاطر خوب کوم کنا خب که گم ها خدای دی بیخو باسا زمانو خود ازلو ویستو ما خوی کچرت تو پریشچای کال بگران پزر گر بند کال جوڑوں لب گرانی پزر گر بند کال جوڑاؤں سر کدی ٹکا تا
موزی تا پیزوان پیزوان لاستا دی بنگڑی جوڑاؤں سر تا دی ٹکا ٹکا موزی تا پیزوان پیزوان لاستا دی بنگڑی جوڑاؤں لاستا دی بنگڑی جوڑاؤں ستا والز مادین بنگلا Thank you.
ډیره مهرباني. دا سړی څوک چا سره چې تراغلی؟ اسکیوز می، خیر خو دی کنه؟ او بیا هسی ته یې څوک مانه دا تپوس کولو والا؟ جس چڑا تاسو ما ساتي ما مله د دې کې ستاسو کار دی نو تا ذاتی ما میلا دا خود زما د دې زړګي ما میلا دا. What? I love you. Oh, you love me. Nice. خو خبره داسې ده چې دا ستا سوچ دی. څه معنا؟ بیا که مې د خپل سوچ مرګری جوړه نه کې نو زما نوم به ګل خان نی. نو مستر ګل خان، زه به ستا دا خواهش چرم پوره کېدو ته پرې نه ږدم. پوه شوې؟ پوهې کزن، بیسټ آف لک. زما کړ فیصله د چا پلار هم نشي بدلولی، او بیا ته په کومه بی بیا توی چې وی ټچ می ناټ، اوس دې چرته پرېږدم اوس خو به دې خپلوم. السلام علیکم. ها سکول کې دماکاو شو؟ ارمان چرتا دے، ارمان چرتا دے، ارمان کو نشتا دے لالا، ارمان کو نشتا دے، مال زمان بار راوالا لالا، مال زمان بچے راوالا.
مار بان راولا چرتا خدای مکا خدای مکا زمار مان خو ارمان مونگا یوازی نشی پری خوده ارمان مونگا یوازی نشی پری خوده مات کی من سکون والا وچنے نا ماما تاسی لکی کسا تلنا لفان یما نا ارمانا سر تاسو ددی دماکی بارہ کی ہوئی دا دماکہ سنگ ہو ددی دماکو پہ بارہ کس تاسو سے تاسو لکھ صبر ہو گئی سنگ صبر ہو دماکی کی گی خلق مری دماکے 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 دم پمل کی دا دماکے سنوی خبر ہونا دا ما تا پتا دا چٹول پکی غریبانان مڑ دی دے دا پارزا دا میڈیا پا مخامخ دا اعلان کوم چار زخمی دا پارا دو لکھ روپے اور ہر مڑی دا پارا پنجہ لکھ روپے مقرر شوی ددائی دا سر قیمت لگول نمک تم روارا چدا گیر چا پیرا پرات مڑی او زخمیان سدا سارونا
انسان بچی دی او تا انسان بچی با دولت نخرسیگی نخرسیگیم پی دخبل سیاست کورسای بچ کولو دا پارا دی نن دل کن رو پای لانو کو کتا دین مخی دی یا سول کرو پای تدیز کل ماشمانانو دا سکورتی دا پارا ورکڑے وی نو در با دا گلونو پشند دا خیست ماشمانان لکه دا خزل دانوان نو پراتا دانوان نو پراتا نو پراتا دا دی ماشمانو قاتلانم تاسو یای ام تاسو یای او ستاسو آغا خرخی دی حرام خور افتران دی زکش ستاسو بچی با کم سکول کی سبک وی انو آخی دا پار بیش میر پولیس او رینجر او زمون دا غریبانانو او زمون دا غریبانانو دا بچو سکول دا پارا صرف یو سوکی دار صرف یو سوکی دار ولی غریب سر دم رضیاتے کوئی ولی کوئی ولی کوئی خدے اور رسول ساو گورے چھ مچیڑے غریب سرا مچیڑے غریب سرا مچیڑے غریب سرا ما بیگا چرگانو پسی کسان را لیگلیو تا غل چرگان ونی برد آن اردر ملاو شوی خو پیسی نوی راکڑی ما سکریوی ای ما تر نن پوری چالا پیسی ندی ورکڑی یا تا سنگا پیسی ہوگو کیا دا پسو جا دا تالا دیکھا دا رکلا استاز چرگان غاڑی خو پیسی نوار کئی لعنت دی پتا زان تا خان وے او دا غریب پیسی نشوار کولی ولی داستا دا پلار نو کر دی سو خان تازم ها پنیک لحظ نوچت کو کیسرا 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 السلام علیکم علی احمد پا دو ٹکو کے دے پویوم چھ زما د زوی خلاف بیان واپس واخلا یا خوی دا خدای در رضا دا پارا واخلا او یا مان پی شوڑا واخلا ارسلہ خان صاحب خدای رضام دادا چھ دے حق خبر نو پویو کی متم نرسو کے گی او پاتی شو شوڑا کما رشوت آغستے نن با زمانو پا خانانو کی رات ہے اے رحمت کاکا درتوے ما مینار تا دمرا گٹا پوڑے ما لگوا چی سبا ورطا بیا ختم نشی تو جوڑا خبر نی چی گٹا گٹا ہمیشہ دا حق خبری کی پا حق مانے خو منصورم پا دار خطل دے علی احمد کاکا چی دادر نیر نشی گورے حق کی چی چاد سر پروا کری دا آغا بدنصیب ای های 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 نن رات خدای پاک دا توت نا نختر جوڑ کو نا پا مینت تے او نا پا دولت تے انکار خود اوکو علی احمد کاکا خو پی خور دا پیخ زیده گورو با Oh.
تاسو فکر مکویر سلا خان صاحب علی احمد اولدار تا دا شرافت لار خول زما کار دے. السلام علیکم. وعلیکم السلام علی احمد. زما غا مکینک سره خبری وشوی دا وخت لزما دا گاڑی چا بیانی او دا غا ورکشاپ پوری بوزا اغا تا ہوایا چی دا خصی چک پوکا دا وخت لچا بیانی. اوکی دا خدای پا امان. سر تاسو دلتا او زه دراتلو لا راغوا او ته په دې باندې راغلی. ما ته اطلاع ملو شوی وه چې په ګاډي کې تا سره څه دي. اولداره تلاشي والا اوس به پته ولګي. سر په گاڑی کې غیر قانونی وسله او دا پوډر دی. سر دا گاڑی خو ما تاسو په غنا باندې ورشا ته بوتل. چپ. گاڑی خو زما دی خو دا گن پکې ستا دی. په ظاهره خو ایماندار کاری کار دی دا بېمانه وکړو. سر دا تاسو خبره کوئ زه خو نه پوهېږم دا تاسو ته زما خبره پرېږده. ته خپله خبره په عدالت کې وکړه. گرفتار ہے کئی. بابا بابا انسپیکٹر صاحب زما دا بابا جرم ستا دا بابا سارا غیر قانونی وسلہ او منشیات گیر شوی دی داغت دا جرم دی. دا تسوے انسپیکٹر صاحب کاکا خو ډیر ایماندار او شریف سړی دی. هغه داسې غیر قانونی حرکت نشي کولی. قانون ته د ایمان نه د ثبوت ضرورت. احمد کاکا یو سرکاری ملازم دی. اخو تاسو ښه پیژنې. اخو ډیر ښه انسان دی. ما ته د علی احمد وکالت مه کوه. او زه تاسو ټولو ته یو مشوره درکوم. که ستا پلار دار سلا خان د زوی خلاف بیان واپس واغشت نو زه به ستا پلار پرېږدم. وا انسپکټر صاحب وا چې دا انصاف په کور کې د ظالمانو منلی کېږي نو بیا دې د غریبانانو خدای مل شي. اوس درته یو خبره بله کوم انسپکټر آپ چې د کم ملک تاڼې او عدالتونه د خانانو سلامي کوي بیا به هغه ملک د امریکې غلامي کوي او د هغه هغه پلار به هم کوي. ریک داشنا دا خبرې راځه چې هغه خلکو له لاړ شو چا سره چې مونږ په الیکشن کې منډې تړلې وا دي همدې وخت کې به زمونږ په کار راځي که نه. زن اعظم یم سو وزیر اعظم نه یم چې ستا پلار به د قانون نه را خلاص کړم. ستا پلار د خانانو سره ډغره والې ده. که زما منئ پلار به مو پوی کوي چې بیان واپس واخلي نو هر څه به ټیک شي. دا مونږ چې تا سره به د الیکشن کې دومره منډې تړې ووالې نو ته ورته دا نشې ویلې چې احمد کاکا شریف سړی دی. الیکشن الیکشن په منډو ترونو باندې نه کیږي. په الیکشن کې پیسې لګي پیسې او پیسې په ما باندې برتار سلا خان لګولې دي. ستاسو نه زیات احسان په ما باندې د برتار سلا خان دی. زه خپل کار کوي. که تاسو ته سړي زامن وې کنه نو په پاکستان کې به دومره کوتره نه کېدا. که تاسو د سړي زامن وې کنه نو امریکې ته به ماما نه وې.
خو تاسو هغه نمک مرداری چې په کومه څانګه ناست یئ هومه غریبی، ځکه خو زه وایم ښکلې پاکستان دې قائد اعظم جوړ کړی دی، تاسو لې جنت او مونږ لې غم جوړ کړی دی، او دا ستاسو د لاسه په مونږ باندې غم شوی دی. تقریر کول زمون کار دی، ستاسو نه. زید دې زنه غایب شئ. اے ناظم کوټیا، غریب نه خو با د بون کټ پاتې شي، او تا نه با د حرامو دولت، ځکه درته وایم چې مه چیړه غریب سره. د علی احمد شریف بچیا، تا د ټول عمر خطبه د ایمان ورکړې ده، او د بېمانې داسې کار یې وکړو چې د ټول عمر روژه یې په حرامو ماته کړه. دا دروغ دی پیه صاحب، زما بابا بی ګناه دی، ځکه خو تاسو له راغلی یم چې تاسو زما څه هیلپ وکړئ. ستا د پلار ټول نه لویه ګناه دا ده چې پروت د غربت په صادر کې دی، او د خانانو شال ته لاس اچولی دی. ډنډ په چندخ او په الوتون کې مرده کې ډېر فرق دی. غریب سړی د خانانو د محل ګلکار خو جوړېدی شي، خو د خانانو پلار نشي جوړېدی. وشه او پلار دې پوه کړه چې د خانانو خلاف ګواهي دې واپس واخلي. ګنې نو په اسمبلی کې داسې کورسه نشته چې ستا پلار د پانسۍ د تختې نه بچ کړي. بس ایم پی ای سی، بس ستاسو د اسمبلو په کورسو کې او د ډمانو په تمسو کې اډو فرق نشته. ګنې نن به د پښتونخوا د ځمکې نه د بارودو ډیپونو جوړېدو، تاسو خو پښتانه لکه د کباړ په تله کې اوسلل. نن قاتل هم پښتون دی، مقتول هم پښتون دی، دهشتګرد هم پښتون دی، او د دهشتګرد ښکار هم پښتون دی. او پاتې شو غریبانان، نو د دې ملک په بنیادونو کې شپږ لکه غریبانان ښخ شوي دي، نه پکې ستا غوندې وزیران ښخ شوي دي، او نه پکې د پرېتا ارسلا خان غوندې خانان. ودرېږه. زما د مخ نه ستا د سپېړې سرخي ختلې ده، خو زما په زړه کې ستا د پاره د بغز توروالی اوس هم موجود دی. زه ګورم چې ستا پلار مانه څوک خلاصوي. زما پلار څه د کونډو فنډ نه دی چې تاسو به په خپلو کې تقسیم کوي. که زما په پلار باندې څه موشو، نو والله که رانه تاسو یو هم ژوندی پاتې شئ، ځکه درته وایم چې مه چیړه غریب سره. تا په وهلو باندې خدای کو پریشان ما، پریتار سلاخان ما، و ظالما ته خو به په ایمانداری مړ شې، او ډایرک پا جنت ته لاړ شې. خو کور والا دې نه دي، هغې به لکه د مومو ویلي شي. خدای او رسول ته وګوره، خپل بیان دې بدل کا، او ښه روغ جوړ او صحیح سلامت کور ته واپس لاړ شه. بېمانه،
دیمان خواندان خو گورتو خوشالیگی گورتلا زمبر چما خپل بیان واپس باندې خلما خپل بیان واپس باندې خلما انسپکټر صاحب د دې ایماندار د ایمانداري داسې ملمستیا وکا داسې ملمستیا وکا چې جنت ته نه خپلار نشي ګورې پریدای زما بابا پریدای زما بابا پریدای درته ویم پریدای پریدای چغې موها بلار بده خپل بیان واپس اخلي نو بیا به بچ کیږي گنی مریبا انسپکټرا د قانون د جنډې لاندې بدرتا دا ډنډې ډېر کرانی پروزی زکا درته ویم چه مچیڑا غریب سرا مچیڑا غریب سرا ہاں نو سبو کے تو ما تا پا بریتونو باندی گوتی مو ہا گنیو بے خرم دنا ما ستا پشان دا سے دیر بریتونو والا لی دلی دی وے وہی بابا پری دے زما پری بے دو ہو تخپل زت پریدا او درتا ویم چھ داخپل بیان واپس واخلا نہ بابا نہ حق ویل دا پیغمبرانو وینا دا چه دی منافقو سرا دا خپل ایمان سوداو نکی بابا زکش دا ایمان خاوندان دا خدیس پیان دی دا ایمان دا پارا چه حضرت ابراهیم علیہ السلام خپل زوی قربانو لیشی نو تا تم زما د طرف اجازت دے بابا چه زما پا حلاکت خپل ایمان سلامت کا بابا خپل ایمان سلامت کا بابا واہ واہ بڑے میاں تو بڑے میاں چھوٹے میاں سبحان اللہ خاوند دی وای چې زما خلاف پل بیان واپس واخلی تا ته وې ستې ایمانداری ته بے ایمانی په بازار کې نه خرڅېږي اور اوچه په بیمارۍ کې خدای معاف کړی را دیتا ہاو کا کرستا پیکار کولو باندې با زکونڈ شما زبر شما لکو سننا
مړکې دې خوشم خو صبرې دې نشم. تا خو د خپل ایماندارې تا خو د خپل ایماندارې په مینه کې د خپل زوی وینې توی کړې. خو خدای ته وګوره چې خپل بیان دې واپس واخله. واپس کا بیان دې واپس کا بیان. ته رښتیا وایې کلثوم؟ نن مې ایمانداری ته د مجبورۍ چمچه ولګېدو. نن ما ته پته ولګېده چې په حق وې نو خو جنت ملی دی شي، خو د دنیا د ظالمانو نه عزت مې نشي بچ کېدلی. زه خپل بیان واپس اخلم انسپکټر صاحب، زه خپل بیان واپس اخلم. اے بوډای، خپل زوی دې کور ته بوځه او د خاوند نه به دې مونږ کاغذي کاروي پوره کوو، نو بیا به دې کور ته درځي. ځه. موري بابا می چرتا دے. بابا با دے راشی بچے. خیر کی صبر او کنه یار رښتیا وای کنه یار چې دا بابا د اخیری خدمت وکړو نو بیا به معلومات کو یار بیا چې تسمیه ګلخانه و ماغه سی بکیږي ته لګا و سلو کا ته کاکا بدل به مونږ ټول په شریکه اخلو په شریکه. ایمانداری خو د پاکستان په دکاندارای کو نه چلی دا، خو د ګلخان بدماشی با نو اوس د قانون تانې تار پری دی او نه د اسمبلی څوکیدار. که ستا د چغو بدل مې دا غی په مړو کې بدل نه کو، دا غی په مړو کې بدل نه کو، نو زبستا ځوینه ستا ځوینه. Oh.
سپکار دی کلاشر گوپ او کالتوس غریبی والی دی استاد پارا استاد پارا مشینو گولی دی اس پر آتا تر آغ پور خپل مخ نخی تر سو پور چی دی تر دشمن پا مخ باندی خاوری نیا چولی
درته ویلیو کنا چې مچیړه غریب سره ته د خپل زوی ګل خان پته ونه خوله نو زه به ستا او ستا د خاندان یو یو کس په خیبر بازار کې اپوټه ځوان کوم. انسپکټر صاحب، چې په دې ملک کې د هر چا خپل خپل قیمت وي، د دوی د پرېغستو ستا څومره قیمت دی؟ څومره ښایسته سوال دی وکړو د زړګي سره. واوره جینۍ، د دې ټولو ازادي ستا په لاس کې ده. که تا ما سره یو ښکلې شانت شپه تېره کړه د زړګي سره، ستا د سر قسم چې د دې ټولو سره سره ما سره په حوالات کې څومره کسان بندي هغه ټول بازاد کوم. ښه، نو اوس زه پوه شوم چې ډم اوسېږي خو په بالخانو کې، خو دلالانې په تاڼو کې وي. چستا دا کار خو تمام کوم. Oh.
وای انسپکټره، تاسې برید دې چرته لیدلی دی؟ نه ګل خانه، تر ننه مې داسې برید نه دی لیدلی، خو نن نه پس به وینم. نه ګل خانه، ژوند د موتو ګړو ژرنده ده ګل خانه بچې، او چې ژوند نو هر سبه ووینې اوس حالا دې مضبوطه ساته. خبره یوازې ما پورې نه ده ملک صاحب، چې زه ډس کولی شم نو ډس ته ودرېدیم شم، خو انسان چې دا څلور دیوالونه جوړوي نو دا د پردې د پاره جوړوي. زه د خپل کور ګلونو د پاره زه ستا د غرونو میلمه شوم. شاته فکر مه کوه ځوانه، د قبایلو شملې شا په پښتو باندې اوچاتې دي، او تر هغې پورې به تاسو موږ سره یو چې تر څو یې تاسو مسله حل شوې نه. کاکا جی، تاسو زما د پلار غونته کې او دوی زما د رونو غونته، د دوی به ډېر ډېر خیال ساتي. شرخانه بچی، که دی دنه خفه شو کنه نو بیا به دنه زه خفه یم. ګل خان خو موږ دپاره ټارګټ کلر جوړ شوی دی، اوس به موږ کې یو بجنی. خو شکر باز خنجی چې خدای ته بچ کې. زه خو ته خدای بچ کوم، اوس پرانه ګل خان نه بچ کیږي. ګل خان ساسمان نه دی چې زمونږ لاس نه ورسی. یو ځل دی آغا خدای مال په ګوتو راکی نو دومره ترتکه به ته وباسم، دومره ترتکه به ته وباسم چې خلکو نه به د چرګانو چوک کې د چرګانو ترتکې هیرې شي. رنګول کا د محفل یاران راغلی دي، رنګول کا د محفل یاران راغلی دي. رګړه ورکا وخت چې ډکوي پیاله ته بنګ، تکړه شا انډیوالا. کوم درد زاری پنکی نش پرنگی نکلا د پنگو پتی رنگ، تکڑا شا انڈی والا. Come on.
چپین شو فزان چپین شو فزان چپین شو فزان مزک کوي پیاله چرا کوي پشنگا شنگ تکرشا اندی والا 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 وار وار پراتیو دی ہر دیر آل پالنگ تکرشا اندی والا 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 زنگور کا دمے پل یاران راگلی دی رگڑ وار کا وخت چی ڈکوی پیالے تبنگ تکرشا اندی والا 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 بابا را ما تاسره د زړه مینه کړی دا ما خپل زړه او خپل جون ستاپونو کړی دی او ستاب قسمونو او ستاب وادو باندې زه اتبار کولی شم ولنه زه یو پختون یم پختون په خپل کړی وادا مل کی دی خوشی خو پا جن دا خپل وعده نرستو کی دی نشی نو بیا زمام دا وعده دا چی دا جن پا هر لار که بزر تاثر سنگ پسنگین خو دارا تو وایا چی آغا با کمو رزی چی تبا زمام دا جن ملگری جوڑ شی دیر زر زر گیا دیر زر زکا چی وز زمام دا جن سپر ستانا بغیر نیم گلی دی زر گیا استیا موری یا موری شاب زر کوا یا بچیا لگ سب رکا چی دا کور سامان خوراغون کم بیا بلار شو موری علاقہ غیر تا روانیو سخاریی تا نیو روانا ویم دشمنم را پسی دی او پولیسم را پسی دی شابا چی دی زین پا وقت زو چی زو چمچمارا لار بشی بشی او غیر تنا ڈائریکٹ ادریتا او پیو شرد پریخویشو چو گل خان پخپل مڑکی او مرگی تا تگران ندے زکا چا غستا دوست دے پتا ادبار کئی او په ادبار کې گزار کول ډیر آسان کار دی غنشه بی غیرتو د ګل خان په سر کې زما دا ټول خاندان هم لاړ شي نو پروا نشته ګل خان زما یار دی زما ځان دی زما ځیګر دی زما یار دی یار ویم یاری خو ویوم دی تا په یار باندې د خپل سر قربان کی نستا زی چاقوا کڑے دے او دا شرط در تیخے دے چی پیوفتا کے دن دن دو کروڑ روپے دے ورنکی ناغستا دا زی سر بطالا پا توفا کے در کئی آو خان جی سوک تیغا خواکار عزیر جناب
آقا غواکار زم بچی اخوشا ها نو داده آقا غواکار آجی هم داده آقا ظالم نو خیر ده دزوی ده سر صدقه دو کرون روپه سشه ده ورکوالا خود سر ما سر نیشته دو کرون روپه دا سر پریک دا دزوی ده سر خبره ده کوا دزوی ده سر پیسه را کوا کینی بیا دزوی خخوا دوره پیسه ما سر نیشتا چی پیسه در سر نیشتا نو بیا ده ده خپل زوی مرگ پخپل او گورا پخپل او ستا غونتی ایم پی اے چه پا دی ملکی وی نو آغواکار بم وی او دا ظلم انتخاب بم وی کتاسو پا دی ملکی دا نپرت پا زی مخبت خورولی نو دا دی ملک با طول نپرت ختم شویو ات تاسو آغا ظالمانی چه زمون گونده که کلم مرگری مم پا کلاشن کافو چه طول بجبو رکو اس تاسو دوالا جوندی پری خودل زمون دا پارا دیره دا شرم خبره دا اس با تاسو دوالا دا سپی پا مرگ بانده مرای دا سپی پا مرگ بانده باره یه دا مور نا پا ماشوم تختولو که او پا خودو چلولو که حس فرق نشتا تم واره ایم پیه گوٹیا نن بتا دا پاکستان دا جنده دلان دینا زما دا دی دنده دلان دی خخیگی زکا می در طویلیو چه مچیڑا غریب سرا اولی دا توسان های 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 غریب و خوار پڑکو والی کور که دی زلو تنگ شویو چه دل تا ولاره کور در دمی پا نصیب کی چرته وی گلخانه یا خو دم پا خپلی بالخانه کی وی او یا بیا تا تماش بین پا اجره کی تا چی هر سی خوپا ما دی غیرت کرده دی او گلخان دا داس خلقو کدردانی دا چاچ جندم دا غیرتی او مرگم گلخانه زمون پا کارو بار کی تا غیرت میرت نوی خدا تا مینی یو جنده با تا کمی لانده چی ما تا گلخان سندآباد نهارا والی با او زمان دخبو تا گونگ روگانو شرنگار تا غیرت پا شرنگ بدل شو او بیا پا دغا شرنگار کی چی کل زب اخپل جون بانده پوشی منو ما خپل ټول جون ستا په نامه کړی وو مطلب دا چې ستا غیرت زما غیرت راویښ کړ نو بیا زما غیرت او زما پښتو ما له دا اجازت راکوي چې تا له اجازت درکم او تا خپل ځای ته ورسوم گلخانه مېلمانه خو د کور نه رسختېږي تسلم المانو خوب تا
رخصت دون پسم پسر کی بھی اوس سما دل تا نہ دتلو اس را دا نشتا ایز یو لائک جمی کی ماں خام بھی ہم پیارا بھی ہم باران بھی جسی لئی بھی ڈیر پزور کی او چی خواہ کی می جانان بھی نزار لدا سی ماں خامینا رب دا سی دی مدام بھی رب دا سی دی مدام بھی رب دا سی دی مدام بھی مستی زر گری جنے مستی زر گری جنے ہو پتا میں خوگی مل گری جنے خوگی مل گری جنے کچرا گوری پچل چل زلم پاگل شی پماس پر لے راشی چدرا خور پم خور بلشی زلم پاگل شی آو پماس پر لے راشی چدرا خور پم خور بلشی زلم پاگل شی زلم پاگل شی شرنگ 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 می دا بنگڑو پماس پر لے راشی چدرا خور پم خور بلشی
لاس پر لے راشی جگرا خور پا مخور بلشی جڑم پاگل شی جڑم پاگل شی شرنگ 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 می دا بنگڑوئی گل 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 می دا گم سوئی راشا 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 سنا راشار مانو ناد زڑگی چی دے پورا کڑما نن بد میل مکڑما زد زڑا پکور کے او نن بد میل مکڑما زد زڑا پکور کے زم عمل گری جی نئی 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 دا ایسا دا اوغا برای تاوان دا چه زما پیسا کی راغلا یا دا ایسا دا ایسا گونه من را کرده دا چه با غریبانانو بانده تقسیم که غریبانان پریده چه غریبانان ملشی او دا ایسا با زما کون تا زیاو دا ایسا دا ایسا هم گونه من را کرده دا چه لاره کسی جوره که لاره کسی جوره که پریده چه ده غریبانانو بچی پا گتر که پریوزی او مری دا ایسا با زما اکون تزی زمانو کی راضی او کار دے دا ظالمانو دے نور برانا نا پا پیسی کی روٹے اخرے او نا برانا پا ایسی کی خوبوناو کی دا حرام و دولت خود دیرو لی دو خو اس لگ دا مرک تو بنا مگورا راوینی سی او دا حرام و پا دولت دا خیٹا ڈکا کئی دکا چتا تما ویلیو مچیڑا غریب سرا اوخرشی دکشی پر یہ حرام Thank you.
ریجنی تو ولی زما سر دی وجل غواړی ولی دې زما د پلان قاتل دی څه بنن دې ژوندې نه پرېږدمه د پلار د قاتل تپوس کې او د ګنا تپوس نه کې تا د پلار د لاسه خو زما د غریبۍ چونګړه سوځېدلې ده ستا پلار د غیرت په سټو کې نه د خانانو په تالي سټو کې راځي تا د پلار د لاسه خو زه د غرونو د لمن شوم نو هغه به رانه د محل د چمن څنګه کېدو ټیک ده یا مې وژنه او یا به دې وژنم زه خو تا په ړومبي نظر وجلی یم خو زه تا وجلی نه شم ځکه چې چا سره مینه کې نو هغه نیاز بینه یي او زه تا سره مینه کوم مینه مینه ګلونو سره کیږي اورونو سره نه خود از لپا بات که دا مینی نی نیو مین شپات که ده دا سما فیصله نده دا ستا فیصله ده سما فیصله صرف و صرف ستا وجل دی ستا وجل ایله دا اوبو دا چینو خو که دیشی خو دا وشتو نشی که دی پاس دا اسمکین اسمان تا خلوتی شی خو دا اسمان نبر نشید لی نو بیا هوا دا غرونو ونی خو خوزولی شی خو غر نشی خوازولی نو بیا ٹیک دا حوصله توکا او همت بزوکم بیا گورو چه گٹ بد چاوی غریب که پا غیرت که جنگ لط لیشی نو ستا سنگ لمرات لیشی زکا در طویم چه مچی را غریب سرا گنی پا 302 بمی مجبور کی
वाले बहाने का कबूल मिश्वा तैयारने का खत्म दाख पले बहाने का है गुजता जन बराला और दसुर तनुर के दसुर तनुर के चिमिना नकरे पतिन सो दो पमी मजबूर करे पतिन सो दो पमी मजबूर करे चिमिना नकरे पतिन सो दो पमी मजबूर करे राजा कुर्बान शंबड़े वड़ा वड़ा राजा दालन सबास आशकांदे वाले द पयो मजनू नांदे आउ दालन सबास आशकांदे वाले द पयो मजनू नांदे कारबागा कौम सबा छिपे खफाने माँ दुमर साजने माँ छिबधु काशम दुमर साजने माँ छिबधु कशम तो बतख कुलू अजब मीना का तू बखुशाल गर्जी दबा गमगीना का तो बतख कुलू अजब मीना का तू बखुशाल गर्जी दबा गमगीना का तू बखुशाल गर्जी दबा गमगीना का जाना ने खुस्ता ले लायम दब करार छा जवायम जाना ने खुस्ता ले गुले खे कि बेशाना मत ग्रान दखल जाना तैयारा ने कार मासरा जरूर करे मासरा जरूर करे चिमिना नकरे पतिन सो दो पमी मजबूर करे पतिन सो दो पमी मजबूर करे चिमिना नकरे पतिन सो दो पमी मजबूर करे पतिन सो दो पमी मजबूर करे मछेड़ा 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 गरीब सरा मछेड़ा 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 गरीब सरा दाउ सनी यशकन पे जन्म बड़ा नयमा दुमरे साथ नयमा चिपधु काशम दाउ सनी यशकन पे जन्म बड़ा मछेड़ा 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 गरीब सरा मछेड़ा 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 गरीब सरा मां सर पैसी निश्ता नुजताले द सूद रकम द चरता न दरकम नन बज खाली लाश वापस न जाम क्या बमारा पैसे रखे और या बजे दा खोर सस्सान सरब हो जमा जस्ता पैसे पदी पूरा कीगी न बोई जाई जमा तरफ ने इजाजत थे बोई जाई वाह नन खमी पड़ बिजल बानी दस बेगैरत रोरो लिदो चिक पले खोर प कर्ज के वर कई हुआ जालिमा स्थान खुद रे मंडे गद लगानु कदी चि प्रदे खुयां दे चलाई ओ पले खोर प इज्जत बानी वदई गणेशा اسے خود دی وشتو قابلے خود دے ستر گو تا دوا کوا ما تا پری خوئے اترے گا چی دسر زوی اسو خبری اکم
تا پر خدل گنا دا زکه چې بیا بستا غون ته کی هر رور خور په قرضه کې ورکای د داسې د اوس رور نه خو هغه نه رور خده ته ټیک کړه شہزاده مورې خو زما زوی به دا رشته ونه منې ولې به نه منې خورې اخر ستا زوی زما د زوی دوست دی ستا خبره ټیک ته ترورې خو زما یو خبره ومنه پل زولی دی چرته پیغله جینۍ وګوره د کونډې لمن پسې مه تړه ولې کونډې سره واده کول ګناه ده څه او بچی که په هغې کور کې ره چاخ پم خوږېږي نو پیغور به زما لور ته یې او وای با چې دا سپېره ده یوه خونه خو ورانه کړه اوس بله خونه ورانی ستا خبره په خپل ځی خو په دې پوهینې چې زموږ پښتنو کې دا رواج ولې دی چې فیصلې د مشرانو کی او د هغې د غلطۍ سزا دی د هغوی کشرانو ته میلاویږي د خلکو په طریقو کې او د پیغمبر صلی الله علیه و آله وسلم په طریقو کې ډېر پراختې مورې او بیا پیغمبر علیه السلام په خپله زیات د کونډو سره نکاحګانې کړې وې سی وایې د عائشې رضی الله تعالی عنها نه او بیا الله تعالی فرمایي چې تاسو په کونډو یتیمانانو باندې رحم وکې د قیامت پر ورځ به تاسو زما د رحم لاندې ولاړې والله خیر الرازقین او الله تعالی فرمایي چې ما هر چا له خپله خپله برخه ورکړې ده او هم په هغې برخه کې د دې خیر دی او بیا څوک په چا دا الزام نشي لګولې مورې یا دا سپېره ده یا دا سپېره دی ځکه چې دا خو د رب خوښه ده چې څوک په کم خال کې ساتي ستاسو غیرت او ستاسو پښتو په خپل ځای مورې خو د الله حکمونه او د نبی علیه السلام طریقې په خپل ځای مورې په خپل ځای د الله حکمونه او نبی علیه السلام طریقې په سر سترګو سماره ته اجازت دی خو واده به صرف زما د لور نه د یوسف خان او د لیلا هم کیږي غریبی بد بلا دا په دنیا کې پات نه دے یو سڑے تر پهیا کې زمانه را باندې داسې لوب اوکړي لپ لپ زهر سکما په خندا کې یا قربان یا قزار یا قربان یا قزار یا قربان یا قربان یا قربان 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 زړه می چود دې کحال می درته وې فائد نشته دې د خان سره وفا کې سپخ پلا غریب کې او بچایم او که غریب یم خو ژوندې یم رڼا کې د خانانو په خانۍ چې څوک نازېږي د غلام غوندې به هر وخت سپکېږي ما خانانو ته سر ټیټ نه کړو یارانو او دعا
دواگان دخوارانو را رسیگی چرت خانان چرت ملنگان چرت ملنگان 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 دیش وی گونانگارا بچوان جونی دی پورا هر یو ورمان شا او ظالمان خانان دخپود غلامان شا آفرین زمار دخور پا حوصلو شا وزڑ خوب دا سویل وی گوگل دے زمایار پا مامین پا ننگ مین دے داچ بیاد دا جوند رنگ بدل بدل دے نظار تن قربان شم نم دلک پننگیالو کی نن اول دے غریب گوندی اشنایم ستاشنایم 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 ستا دا پارا سر تلی کی گرز و مار ستا یارا باندی هر دای بخار کب مار ستا دا پارا کچا ملکم نمڑنایم ستا دا پارا کچا ملکم نمڑنایم ستا را غلی مرگ تزم اکیو لاریم زنن او د وفان خبردار یم دا یو سو یاران می ژوند د پنا زیګم د ژوندون په لار هی چانا نه یاره غم زما مټه دا یو سو خوږ یاران دی زب دې یارانو هر ځای کې درنه غم شمستیم ما بن چڑے خانانو دا میں واو رئی کچا منارا سر اکڑانو خوگیم کترخی گنو بیا ہر طرف تکوگیم دا خانان دا ظالمان در تیادو ماں
د خوارو د غریبو دشمنان در تیادو ما پکولا او غوگو دیدا خبر او آوری قد خپل و کپرو خیرو نغواری کپ خپل محل کشپی تیرا والغواری قدش و دی اشرت زندگی غواری نو دنیا تا دیدا یو خبر او کڑی چه مچڑا غریب سارا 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 دیر دی دشمنان دی تنگ تنگ دمرگ دی پارمان دی تنگ تنگ او با دی خوری گورا دار سلا بچی ماران دی مورزنیز دی مورزنیز دی لار شمل دی د پختو پتار گندلې شوې دا او ستا وینه دومره گنده ده چې په موږ برای دی زما د زړه سورلې مات کې مونه دی کړی مونه دی کړی قبائلو پا ذات کی خو دا فساد وینی نو بیاتا دا پیسی دا پارا زماغ پی لاس ولی پریکا زماغ خور اوخی دی ولی وجلو زماغ خور دی ولی وجلا ولی وجلا لار خوده ده حلالیان و حلالی ده خود دورو حرامی زکا ده پغلا خلطه زمامش خلطیا ده خور و سر خوری که ده ده پریخونا ده وشتو لائکی ده وشتو لائکی اون که وچه دازوانه که آوا شمو مخبری کره دو ستو دی دشمن نا ما پورا 500 لک روپی اغشتی دی آو شلولا چو آخ تو چه تا خپل غیرت پا دولت خرس کو
او زما گوگل دے پوش رس خرس کو زلوخو میوائی چوم دل تا دی خوخ سپوتا واشوم خو سوکم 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 دا پلار احسان دے دا گل خان لا سنو تڑل دا گل خان لا سنو تڑل اخ تو یالا ستو لوگ لوگ شکر دے شہدے بلو نہ دے خلاص کرم اس راتا موایا گلخانہ اس راتا موایا پا وجود کی پلاس کینسر والا گی رزان اپنے کول پا کر دی داخوی ما یوز ویو کسل زامن بھی مکنا نوی تانا با می قربان کڑیو اسم که تا ٹاٹار یخ نئی کنا نو دیکھ پل مڑو بدل دی مانا خستیشی ملک سیب کپا دی تور غرون کے ستا دزوی پشان لیوان پرات دی ستا پشان غیرتیان پاکی هم پرات دی ملک سیب ستا پشان غیرتیان پاکی هم پرات دی پاک پل دین لسوم را لوی عزت ور کرده دی دا دین دا برکت در ننن طول کور تاویگی را تاویگی سوم را چی دا دین کارونو پس منده وی دوم را با دنیا تا پس منده وی دا قرآن حفظتا با اللہ فرمائی چیزا ار جنت پا پوڑو بانده خیجا او دا قرآن تلاوت کوا چرتا چی قرآن ختم شو هم آغستا مقام دی خدای دی دست ده هری مور بچی قرآن خان علوی کی آمین سم آمین سبحان اللہ مور داستاسو او دلالا پا ما بانده اخسان دی چه مانمو ده دنیا ده کار پزه ده دین کار واغستو زلالا تبا داست چلو که چه بابر سر بلار شی زمال کار ده ز کوشش کوم که ز روزگار شم بیا با زم در شم تیک شو لالا رازا رازا خدا موری ده خدای پامان سه ده خدای پامان بچے بولے بچے تخ پہ سال پسے بولے راک آگے نن میں دا بابا دا پارم خپل کم ہو رہے نن رہا تا بابا ڈیر یادی گی کہ بابا جوان دے وے نو سمرہ با خوش آلو بچے ستا بابا خوب ستا پلے کارو نبا دے دیر خوش آلے لالا خدای خبر چې نن زه ستاسو په دې مینه ولې نه مړېږم زمونږ مینه اوس هم تا سره ده راځه ځشانه ناوخته کېږي راځه <تص->
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب، ما أغنى عنه ماله وما كسب، سيصلى نارا ذات لهب، وامرأته حمالة الحطب، في جيدها حبل من مسد. صدق الله العظيم. بچی ام بارک شد. خدای دیو بخام. مبارک شد تاسو. مبارک شد. خدای دیو. مبارک شد. خدای دیو بخام. ستاسو دیو مبارک شد مولیست. مبارک شد. خدای دیو بخام. مبارک شد نه که مبارک شد. مبارک شد. مبارک شد. خدای دیو بخام. خاور سر خاور شو گلخانه مرگ پا پوراوی گروار خطا نکی آو یار چه کمش پا پا گوری پا کورکی دی نشی پا جن را نزلواتو یارانو داس رو ران لارو چملان پی غوٹا ماتا شوا داس یار ران لارو چلک در ڈال براتا پہر میدان کیو لارو زلک در کندرو رجیدم یارانو لکه ده کندرو رجیدم یارانو بوری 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 بچه الا دوڑا ویرشه و دکتر رو والے شبه زرکا بے زرکا بے نگوره موره چه ماهی آواز پرینه ده پلار میم نشتا چه دلا سرا کی آورور میم پنی ملار که پری خودم کی موره بس یو ستاس ترگی دی چستر کی پٹنے کی مورے چستر کی پٹنے کی مورے گورے
کو سو خدے مور بس کا خو کوشش کوی چې خوشاله ساتي کینه دوی مټک د دې ژوند مغستې شي زه تاسو ته دوايان لیکم هغه زر روړی ولا با چړو تاسو به ډاکټر سی خپل زوی ته ورسې مخامخ دکان نه به دوايان را واخله ټیک ته دایا پکما گناگیرم معلومه نه د چ توبه ته وباسما نه یار نه نه امیده کیگا ما نه امیدی گناه دا اوس خو حالات دی گناه تا جوڑ کریم چی یا پخ پل خودکشیو کم او یا دا ظالمان ختم کم خو سو کم سو کم سو کم چی پا دا سی ملک کے پیدایم پا دا سی ملک کے پیدایم چی دا اخلاص گل نا پکی نشتا او دا غم بمون پاکی دیر دی پا کمو دکانون کی بچ دا غیرت واس کٹو نا خرسی دا نن پا آغا دکانون کی خود کش چے کٹ خرسی گی دا امن معاشرے نراتا دا کربلا میدان جوڑ شوے دے یا خدای پاکا یا خدای پاکا آغا ورز بکلی چه دا ملک دا امن زنگوشی او هر غریب پکی دا خپل جن پا خوشحالوشی دا جن پا خوشحالوشی دا جن پا خوشحالوشی سما د غلطی احساس شو گلخانه او ماته ستاده حقیقتم پته ولګی دا ته ظلم پدی کی سکی سما پلار زیرو او ته هیروی زه په خپل کړو باندې ډیر خپې مانم پلیز ما معاف کا پته نشته چې ما ستا مینه بلونه پیژنده خنن ننزو ستا د مینه اقرار کوم تخپل چون سما په نام کا یقینو کا چې زب ستا ټول نفرتونا صرف او صرف په مینه باندې بدل کم په مینه باندې گل خان په جون کې د سبحان نه خوشحالي غوښتې ده د جانان نه نه تتلی شي زه واپس لولا نیم راغلی ستا خوخا خو یو خبره می واورا چې نه په شګو کې محلونه جوړیږي او نه په للمو کې ګلونه کیږي ځان له دوکه مه ورکوه او مه مانه د هغه مرض دارو غواړه چې علاج دې پې نه کیږي گلخانه بچه یه مراکه دی ساخته ده روزا چی کار تازو گلخانه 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 موری موری جانم بچه زان کی حمد پیدا کا ہم تا سے سوکتا مورنا رست کی گی اور سوکتا مورنا مخ کی گی دا شکر دے زاند رو رسولو او
تمہیں اکتے استاد خدا ملش بچے ما بخلے باو بخا نموری نا چپا ما گورے دا جنت دروازے بند نکے گلی زبا مرشم مورے زبا مرشم زبا مرشم مورے جاڑا ما بچے جاڑا ما سما خبر تو وکی دا سما خیری خدمت با پخ پل کے پخ پلو وڑو وڑو نا سنو با با مورے ما مورے خاور مورے با مورے دا پاسا گل خانہ پاسا تا خدا سے خپی و غزولی لکه چې د ټول عمر ستړی اے گل خانہ تا خو بټول عمر دا چغه والی چې مچېړه غریب سرا مچېړه غریب سرا خنن نن می داسی وچېړلې داسی می وچېړلې چې داسی با پټول عمر کې چام نه چېړلې پریدا مالا تاڑی عادت تقریرو نہ مکوا دتا دغاو کا دتا دغاو کا چھ بیا دغون تک غریبانا دمون د خانانو مخ ته نو دریگی گریلے سباز والا کہ تمرا طاقت نشتا دادا چھ بیا تمرا ډیر عمر جنازی ہو کی غریب تا گورا اول کد چتی تو پونو تا گورا وی بے مچڑ غریب سرا مچڑ غریب سرا زمانمم بریتار صلاح خان دے سٹو زمار فتح خان ندے دچ سویم اگا پورا کوم آو تو چت کئی او دا خار پا چوک کے سوڑن کے اوچت کئی بسم اللہ بسم اللہ اوچت کئی
ګلخانه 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 باسه ګلخانه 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 نن بتغه نن بتغه غریبې ده پاره نا تقبل جنت ده پاره پاسي پاسا ګلخانه پاسا پاسا نن نن به تخپل مور سره کړي لوس پوره کې پاسه ګلخانه پاسا پاسا ګلخانه کنه ته پانا سي دلې نو بیا به یو مور په خپل ځی باندې بار نه کوي پاسا ګلخانه پاسا دا خدای دا بار پاسا دا مور چې راځستا انتظار کوي پاس ګلخانه دا هي جنازې له غوړ کا ګلخانه ګلخانه ستا مور تاته وازونه کوي ستا مور تاته وازونه کوي پاسا پاسا بدل واخله د خپل مور د خپل مور بدل واخله پاسا ګلخانه Thank you.
ویلیو خان کوټیا چې مچېړا غریب سرا Ah!